زمانہ دنیا لاڑا اے بے وفا نہ ہو پشا لاڑا لاڑا زمانہ دنیا لاڑا اے بے وفا نہ ہو پشا لاڑا لاڑا زمانہ دنیا لاڑا بچا دا دنیا برباد شولا لاڑا زمان دا دنیا لاڑا ہوس موجو نہ کری دچا دڑ دے کو فریاد نہ کری دچا دڑ دے کو فریاد نہ کری دچا خندا دچا جاڑا لاڑا دچا خندا دچا جاڑا لاڑا اے بے وفا نہ ہو پشا لاڑا لاڑا زمان دگا دنیا لاڑا دچا داجا دنیا آباد شولا دچا داجا دنیا برباد شولا دچا داجا دنیا برباد شولا دم پا خوا آغاز بالاڑا دم پا خوا آغاز بالاڑا اے بے وفا نہ ہو پشا لاڑا لاڑا زمان دا دنیا لاڑا موجو نہ کری دچا دڑ دے کو فریاد نہ کری دچا دڑ دے کو فریاد نہ کری دچا خندا دچا جاڑا لاڑا دچا خندا دچا جاڑا لاڑا اے بے وفا نہ ہو پشا لاڑا لاڑا زمان دا دنیا لاڑا غم ہر یہ سجر جاری پانی ہم جاری سماغر جاری پانی ہم جاری سماغر جاری دما دمی میں انتہا لاڑا دما دمی میں انتہا لاڑا اے بے وفا نہ ہو پشا لاڑا لاڑا زمان دا دنیا لاڑا دے بسا نہ ہو پشا لاڑا لاڑا زمان دا دنیا لاڑا دے بسا نہ ہو پشا لاڑا لاڑا زمان دا دنیا لاڑا لاڑا زمان دا دنیا لاڑا
लाड़ा जमान दा दुनिया ډیر مشکل شیرنی حاصل کړی ده او په دې خوشحالۍ کې زه جشن کول غواړم. جشن ضرور جوړ کړی عالم پنا. زما زړه خو دا هغه وخت یادېدو سر په درداش چې سبق د ملکالي زما سر کنډ کوي. چپشا شما جشن کولو انتظام دې وکړه شي. هغه خو شوی ده سرکار، مګر په یوه ځای سره چې ستاسو کومه وعده کړې ده هغه تاسو ته یاد ده که نه؟ او او زه تا دې رسېدو نه وروسته به زه ستاسو وعده پوره کړم. شکریا عالم پنا. Oh,
چې زه د خپل زړه ملکې ته کوم محل ورکړم. په خپل زړه کښې ساتلم پنه، ولې چې په محل کښې ستاسو اولنۍ ملکه موجوده ده او یوه میان کښې دوه توره نه شي اخې دي. ته خوا شافره، شیرني خو اسم تر هغې پورې زما حرم ته نه شي راتلی چې څو پورې ما د هغې محل ته جوړ شیر نه نه ویستې. جوړ شیر یعنې د پیوله؟ یو ورڅ کوم حضور څه د پیوله مه جاري کوئ، ګنې ټول خلک به ترې ډک ډک منګې وړي او کېدای شي چې د شیرمال سره په خوړلو سره په ګستاخي شروع شي. عالم پنه، ولې چې خېټه ډک وي نو سړی الټه سوچ ونه کوي. ما ته داسې معلومېږي چې ستا خېټه سه ډېره زیاته ډکه شوې. نه نه عالم پنه، ما خو د دې یره نه خوړلو سل پرېښې دي، ولې چې ملکه عالیه ستاسو غصه په ما غریبو نه باسي. زما په موجودګۍ کښې داسې نه شي کېدې شافره، او فی الحال چې په شاهي مهمانخانه کښې د شیرنۍ د پاتې کېدو بندوبست وکړه. که د سر امن وي نو یو عرض کوم عالم پنه. څه زما د سر امن وي نو یو عرض کوم عالم پنه. وایه. څو ورځ مخکې ملکه عالیه خپله پلار شپالی سیستان ته د دې واقعي خبر لېږلی و. قاصد واپس راغې، هغه وایي چې بادشاه سلامت په ښکار تللی دی. هېڅ خبره نه ده، چا د ښکار نه واپس شي نو کتی به شي. زما د وږې مات شو او عالم پنه وایي چې هېڅ خبره نه ده. محبت امیر و غریب اونچ نیچ خدا پاتا نگری بدو نری تا تیل خوش خبری دی تجل خبری دی تا حقنی شاحسی لولی کزما محبت رشتی نی نما تبا غضرون دلوی کی تو شو بچیا تو خوش لولی چې شیرینۍ تهران ته تللې ده او د تهران بادشاه هغې نه خپله ملکه راغې. شیرینۍ سو یو ځل بیا ته پوس وکړه څوک ده شیرینۍ؟ یو ځل بیا ته پوس وکړه څوک ده شیرینۍ؟ لاړ شه چې د هر ځوانۍ ته پوس وکړې شیرینۍ څوک ده؟ هغه واقعي تهران ته تللې ده. شیرینۍ څوک ده؟ زه خبر شوم چې د شیرینۍ قاتله په دې لارو تېرې ده. شیرینۍ ته هغه کومه وخت بیا چې دا په دې هر وخت شیرینۍ شیرینۍ وایي؟ او د دې نه تپوس وکړه چې شیرینۍ څوک ده. شیرینۍ د والي استنبول یو ډېره خوش نصیبي لور ده او په خپل ښایست کښې خواډو ثاني نه لري. او دا لیونۍ څوک دی؟ دا فرهاد دی، بلکې د دې زمانې یو فریاد دی، په شیرینۍ باندې عاشق دی او شیرینۍ هم په ده فخر کوي. خو والي تهران شاه خسرو د دوی د محبت قاتل جوړ شوی دی او د شیرینۍ د خپل محل زینت جوړول غواړي. شیرینۍ د خپل محل زینت جوړوي او شیرینۍ ده چېرته؟ شیرینۍ شاه خسرو تهران ته وړې ده او هلته به تې خپله ملکه جوړوي. داسې هېڅ چېرې نه شي کېدی، داسې به هېڅکله ونه شي. خسرو زما زوم دی، زمونږ سره ده، تا ته به شیرینۍ ملاو شي. چېرته ځې؟ د تپوس کولو والا څه څوک یې؟ نو زه تاله ولې وښایم چې زه تهران ته شیرینۍ پسې په خپلې شیرینۍ. یعنې هر کنستو بندې بس شي شافره؟ نه عالم پنه، البته غلام د خپل قبر د کنلو کار شروع کړی دی. څه بکواس کوې؟ بکواس نه کوم عالم پنه، صحیح یاس کوم. شاهي مامار وایي چې غرکت کول اور محل ته دنار جاری کول ممکن نه دي، په دې وجه خپل قبر کنم چې کله ستاسو یا ملکه عالیه زما سره فکر کړی نو
د کفن دفن انتظام که دپا یو نه رنوا شیرینې باسې نه کړه په دې وجه بهتره دا ده چې شیرینې پیسې سره واپس لګې عالم پنه بکواس مه کوه ته دا غواړې چې زه د خپل محبت نه په خپل غاښ وینځم زه دا نه غواړم ملک علي دا غواړي عالم پنه ملک یې دماغ خراب دي زه د ملک علي په شان کې ګستاخي نه چې برداشت کولی عالم پنه ستا دا مجاز بد زبانه چې زما سره ته ګورې داسې خبره کوي چاته چې زه ګورم تاسو مل ته وګورئ او ګورو ګورې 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 عالم پنه ګورې بابا جی نے دا خطرہ والے دے اور تاسو خرید تا پوس کے اول ویلے ستا پلار تا دا پرحات پحال بانے لے ترسا غلے دے او دن کی را پیدا کچریتا دا شیرنی سر وادو کو نخبا نلی شیرنی دا فرحا دا مانت دے دا ہوگی پی ملی کی دیوال میں جوڑے گئی نخبا گی زمان حرادہ حصو کمیشی بدلو لے اور بیادے دو پیسے سمتراش بشاله دې څنګه خوشاله ساتي محبت د دولت نه دنیا زوی زه دا نه منم دولت ارزه غستی شي دا ستا غلط خیال ده او ته به یوه ورځ دا ومنی چې کوم محبت تاج او تخت ولا نشي غسته هغه د غریبانو په جامو کې غریبو ته مفت میلاو شي ملک علي رښتیا وایي عالم پنا فرحات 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 ولی څنګه نه هغه مال ته راتلی شي او نه زه د خپل کول په وجه هغې راتلی شم دا ورته به ما پرېږده عالم پنا ولې ولې څه حضور تا خپله وعده یاده ده که نه ها ها ما ته خپله وعده یاده ده دا شیرینې ده نږدې نه خو اوس زما کار دی علی جان عالم پنا اوس خبر راغلی دی چې فرحات تاران ته ورسېدو او د هغې دلته راسېدل د خطرې نه خالي نه دي هغه لیونۍ به زما څه وکړي شیرینه زستا خاطر اخلی هم ستا دا خار سو نخوش نصیبه ده چه تا پا ده که اوزه دا خلق سو رخوش نصیبه ده چه تا دا دوی خار آباد کو خلقو تاسو سو نخوش نصیبه ده چه شیرینه تاسو خار که پاتی که تسو که زی پیجنو دا فرحاد ده فرحاد ما تا بولی بای نانو کشی رین ده پاگل ده ها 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 پاگل یم لیونه یم خود اخپلی شیرینه یم کم باختا و داخل دیرد بیتی دی شیرینه یم اخلا شیرینه نوم اغسطل سو گناه خونه دی شیرینه خود زما محبت دی چل که که بیادی دانی واقستو نیزم آدن بسکم شیرینه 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 ولی شیرینه ولی نامایی یه ولی تاسو یای اخپل هم سو بدنامایی شیرینه زما حسه ده زما انتظام هم هغه دی زما آغاز هم هغه دی انتظام کړی دی علی جا سبا د زیارت و راستا سبا شیرینه مزار ته ګوزم او حضور د هم دیس بدل کی او تشریف دی راوړي شما زه به ستا د احسان نه هېچ چریم هېر نه کوم راشه وګوره شیرینۍ ستا د ښار خلکو ما سره څه سلو کړي دي وله ته هم ما په ګټه وله نه نه زه تا نه وړم تا دا خپله را څه جوړ کړې دي ته به وګېږې راځه چې زه تا مزار ته بوځم هلته به تا ته یې لنګر ډوډۍ میلاوه شي داسې ولې ګورې هغې په دربار کښې و خلکو هر څه مې لوېږي هلته به زما شیرینې هم ما ته میلاو شي ها او پاسه هلته به ستا شیرې هم تا ته میلاو شي ته رښتیا وایې ما ته به ما شیرینۍ میلاو شي
بیا ما در بیا दरबार जान जमाई मान दे जाया चरे हम से नदी खाली डके जले दीदा दल तराशी कम सुर ऐसे दे दरबार को दे दले में बाखला या कसर दादले दमादिले या सर्द जमा बेता नमा दे जम्बू शमदन मुमता
ಹೋಗು ಬಸ್ ರಸ್ತರ್ಗೋ ಆದಂಪನ ಕಚೇರಿ ಆಗ ಮರ್ಸಿ ಶ್ರೀನ ಬಹು ಮಕ್ಕಳು ದಾನ್ ಮಾಡ್ಕಿ ಹಜೂರ್ ಬದ ಫುಲ್ ಮಹಬ್ಬತ್ ಮಾತು ಮಜಬೂರ್ಸಿ ಆದಂಪನ ನಬ್ಯಾ ಬದಾಗಿ ಬದ್ಬಾಕ್ನ ಸಂಸ್ಕಾರ ಸಿಗು ಹುಜೂರ್ ವ್ಯಾಲಿ ಹುಚ್ಚಿ ದೌಲತ್ ಹರ್ಷ ಆಗಸ್ತಿ ಅಗೇ ದರ್ಬಾರ್ ರಾಗವಾಳೆ ಅದ ಲಾಲು ಜವಾಹರ್ ಪ ಬದಲ್ ಗೆ ಫಲ್ ಮೊಹಬ್ಬತ್ ಹೈ ವಾಖಲಿ ಆಲಂಪನ ಖಬರ್ ಸಬಾ ಸಹರ್ ಹಗಪ ದರ್ಬಾರ್ ಕಿ ಹಾಜರ್ ಕಿ ಔ ಜಬರ್ ಸರೂಸ್ ಪಿನ ಔ ದ ಲಾಲು ಜವಾಹರಾತ ಉಸರ ಹಮೇಶ್ ಲಪಾರ ದ ದಖಲ ಬನ್ ಕಿ ಔ ಬ್ಯಾ ಬಾಗ ಪ ದೇಖಲಿ ಶಿರಿನೇ ನಿಮ್ ಹಿಸ್ ಕಲವಾನ ಅವಲ್ ಫರ್ಹಾದು ಟೂಲ್ ಸ್ಪಿನ್ ಧರ್ಕೊಂ ಅವ್ರ ಬದಲ್ ಸೌದಾಕೊಳ್ವಾಡ್ ತಕ್ದೀರ್ ಬದಲ್ ಕಿ ಫರ್ಹಾದ ತೇ ತರ್ತದ ಜಿಂದಗಿ ಹರ ಖುಷಾಲಿ ಅಗಸ್ತೇ ದೌಲತ್ ತಕ್ದೀರ್ ಬದಲವಲೇ ಶೇ ಔದ ಹರ ಖುಷಾಲಿ ಅಗಸ್ತಲ್ ಮುಮ್ಕಿನ್ ವೇ ನಲ್ಲ ಬಹಿಷೆ ನಾವು ಮನೆ ಜಬೆ ಕರ ಬೈಸ್ ಕವಲ್ ನಗೋಣ ದಾವಾ ಖ್ಯಾದ ತಹರಾನ್ ಖಾನ್ ಉಂಜಾ چپا کم خار کے زما محبت ہوسی زدا غی خار نہ ہچ کرتا نہ شملے پلے پدی خار کے پتہ گٹی وری گی دشیری نے محبت ہغا گل نہ چھوڑ گی دشیری نے نو مغلا بس بختا از ما ملکہ جڑ گئی دل کف سا سا ہچا ہغا زما حسدا کتا بیا دا غی پشان کے گستخی کرن جواب دے او باسو بلی تا فتر فرهاد شیرینی نسک خویو نسکی چه خورا کی دزر غخی آسکا کی دزر اینی آغاو تا دا خوروز که سزر را شیرینی پا یو شرط تا گیدش تو رشتی آوائی دادا شیرینی حسی رول دا پارا هر شرط منو تا دیاریو شیرینی دا خپل واده دا پارا دا شرط لگه ولی چه کم سری دا غر نداغی محل تا دا پای والا راستا آغا با داغا سر انتا کبی تا دا شرط بکولی غر کٹ کول ولی راوستل کشیرین په خپل خلی مالا حکم راکو نزد آقو نه روی سو تا تیاری ہو ٹیک تا دنی ریز تو بعد بشیرین ما تا ملا شی کنا ہاں ہاں ضرور با ملا دی جن دادا والی تیران کول دی بے شک دادا ما کول دی نبیادی زر شیرین ما تا دا حکم راکی فرحات تا دی پشای امام کی غسل ورک لشی اخی جامی دا ورطبا گوندی چی سب حکم ہی عالم پنا شہزادی آلیا یو زوان راگ لے دے وائک تا سو پخلا حکم ورکے ಒಳ್ಳೆ ಶಿರಿ ನೈ ಮಾಲ ಹುಕುಮ ರಾಗ ಹುಕುಮಾರ್ಕ ಶಿರಿ ನೈ ಶಿರಿ ನೈ ಹುಕುಮಾರ್ಕ ಮಹಾನ್ ದೈದಾರ
ما ته دا مشوره را کړې وه چې فرهاد ته یې د نیر یستو شر کېښودی شي او هغه به د دې په کوشش کې پخپله مړ شي. او ګنه عالم پنه، داسې فایده منده مشوره به د نن پورې چا وزیر اعظم چا شهنشاه ته نه وي ورکړې. او دا زما یقین دی چې فرهاد به ضرور مړ شي. ولې ما ته خو دا خبر راغلی دی چې فرهاد د نیمې نه زیات بد کړ. دا خبر زما چا دشمن خو نه دی در کړی عالم پنه. ولې چې کېدای شي چې هغه زما د فرفو کټ کړو د پاره داسې ویلی وي عالم پنه. بېکاره خبرې مه کوه، پخپله لاړ شه او د دې خبرې پته وکړه چې واقعي فرهاد د نیمې نه زیات غر کټ کړی دی. خو دا عالم پنه، که چېرته فرهاد مهر کنه لوکې کامیاب شي نو بیا هم زه حضور دې کې فایده ده. څه فایده؟ که حضور دا مهر پخپله کنه لو نو بیا دې باندې خرچې مراتلا او ټکیدار به د رشوت ورکولو په وجه کاري به ونه کړې. اوس به په محتګې نه جاري شي. بس مه کوه او لاړ شه فرهاد وګوره. شیرینه زما چنده، زما فرحاته، ما پتا ډیر ظلم کړی دی شیرینه. په ما باندې؟ ها په تا باندې، په خپلې شیرینه باندې. هغه څنګه؟ تا وګوره او باهم وګوره، دا خو جوړ شوي دي دپاره دي. او دا جوړېدل غواړي؟ داسې نه شي کېدی. اوس به دا ولې نه وځي؟ ولې؟ اوس هم تپوس کوي چې ولې پولی خو م په لاسونو راغلي دي، بیا خو م باران دی ور ولی که نه بیا ما ستا نه هېڅوک هم نشتي دا کول. ته ټیک وې شیرینې، شاخصو ما له کول راکړی دی.
پکار دنن په جهان تما شکو پکار دنن په جهان نشو بدل دلی نرن په جهان راجی وقت تون رنگا رن په جهان نشو بدل دلی نرن په جهان راجی وقت تون رنگا رن په جهان مغلی پسی جڑل والا بچی اپا شرنی پسی دا شاہ تحران پا کوشش کی حس پاک نشتا تا تا بینیوی ولی ما تشتا دی بچی مجبور دی زکا سمی نشی حسلہ ہو دی اور زبا شایم زما زد بپرو کی ملکا آلیا اوسو سی اوقاتیت خبر راوڑے دے چے والی سیستان سبارا راشدن کے دے اس پہ بابا جی پخپل خبر ہو سکی دا دے خدا مطلب دے چو فرحاد با پنے ریستو کی کامیاب شی اور شیرنی با زمان پلاس رانی شی جی عالم پنا چطر اسو پورا پلاس ران ہوا وہ اس وقت راشی عالم پنا مجھے با دے شیرنی ورکولو نا انکار ہوگا شیرنی بتا بیمان ہوگنی اور تانا بنا فرش روک لئی عالم پنا اور کفرحاد مرد کشنی بیا لو شیرنی با ہم راشی او ده حضور مخ بهم توس شي څه بکواس کې ګستاخه د ګستاخي معافي غواړم ما خو د راتلونکي خبره کولې اوسه خو دې ستا غلام یم عالم کنه نو ښه ده زه د فرهاد دا مرګ دا کار ستا په ذمه لګوم جی حضور غلام خو د دې ګناه لپاره شاتي عالم تا دا جرت چې د خپل بادشاه د حکم نه انکار کوې د بادشاه حکم د خدای د فرمان وروسته وي عالم کنه چې زه سوم ته به هغه کوې ګینې تاسو به شک زما سره خپل کتو کوې او کباب ته جوړ کړې عالم کنه خود دیو بے گناہ پوینا خپل کفن رکھن داغدار کولے زارت کرنے دی دایا زمان علم پنا کچھرے تاسو دے خرابی راہ دینے پکلا رہا شے نو دیو بے گناہ وینا بتا سو ہم دوینو پر خو جڑا ہوئی چچا بدبختا تا دا خپل بادشاہ سے غداری کرلا اور تبا دو زخ سنے جو دو زخی سے بے ہم دا خدا رحمت نا مایوس نائم علم پنا چھوٹے دے دایا تسلیم علم پنا سوک شما نا مر وایا سرکار د چمر د فرهاد د فرهاد مر خو د ما ژوندون دی شما مبار کو چمتون دواړه سما په لاس کښې دي اکا دا مهر مهر ته در اوېستو نه مخکې فرهاد به بلې دنیا ته رسېدلی دي ته رښتیا وایې شما تر اوسه چې شمه سې ویلې دي پوره کړې دي علیجا دا خو ټیک ده که تا واقعي فرهاد مړ که نو ستا دا احسان به ما په بیه واخلي تاسو خو بېش قیمته یې سرکار اس سما احسان میں تاسو پہ بیا نشی آگستے تا کمیس خو بس تنگا خوارے چیتا وعدے مطابق سما دا سوال لنے نہ لگے شی ہاں ہاں ما تا خپلا وعدہ یاد ہے تا چی سو غواڑی در بکڑی بس نو تیر سے بحضور تا فرحاد تا مر خوش خبری واقلی ہاں حضور زخو دے وائنا نا راغلے ون تے سبا والی سستان راتلو والا دے مجھاڑا لولی اللہ تعالیٰ در ہم اپنا مائسہ کے دل میں تھی پکا اخر دیرے لوئے بات چاہ دی تو والی سستان پر خدمت کے سلام پر شکر سلامت ہو سے زاب سوس کم چی طبیعت پر خابیلو کو یہ فرما ساتھ استقبال میں شکر کتا زمائی و خبر ہو منے زبو گنا مچی ما تا حد سے ملاو شو حکم ساتا زمائی ختمہ ملاو شو ہے استاسو ختمہ تا ملاو شو استاسو دالی ومی سرمینہ زیادہ دا ماسر کاما برخوردارا زما هم دردی دا غیل ونی سره کما او د خپل لور سره زیاته ده د دنیا یو پلار هم دا نشي برداشت کولی چې دا غ په لور دی بل واده وشي په دې وجه شیرینیا د فرهاد مه جدا کوه چې زړه مې جدا کیږي نو د الله تعالی قهر په جوش کې راځي دا هغه بې اوازه لاټیله اواز مه ورکوه که نه یې ښه به نه وي تاسو چا غلط ویلي دي زه انصاف کوم که چې فرهاد شرط وکړي نو زه به ورته شیرینۍ په حواله کړم څه پوهېږم چې دا شرط ولې ښودی شوی دی ولې ته نه پوهېږې چې په یو خاوند او عشق کښې څومره فرق وي ته یو خاوند یې او عشق نه شی جوړوي ښه به دا وي چې شیرینۍ بغیر د څه شرطه فرهاد ته حواله کړي داسې نه شي کېدی دا زما سپکوالی دی او زه تاسو سره دا وعده کړم چې فرهاد شرط وګټي زه به ورته شیرینۍ په حواله کړم
لاړه شه زما شیرینۍ ته ووایه چې اوس هغه د خپل فرهاد ده او د دنیا یو تکه شیرینۍ د فرهاد نه نشي جدلا. شیرینۍ زما ده، زه ته راغلم شیرینۍ، زه ته راغلم. فرهاد غر وکنستو نهر ووتو. فرهاد نهر وستو. فرهاد نهر وستو شیرینۍ وګټله. فرهاد نهر وستو شیرینۍ به هغه ته میلاو شي. زه ته راغلم فرهاده. فرهاد نهر وستو په ما بایله، داسې نشي کېږي. شیرینۍ زما ده. شرما ته څوکه شوه. جاری بودای موری من خدا غرونا دا سندونا و دا خدا هر مخلوق خاندی دا تولی جاری بودای موری آی شیرنی تا دا سفل اکرو سبا شافروز تا سا جواب ورکون ملکا تا بستا بایون سوش دو بابا شیرنی آی شیرنی سا تا چرتا اولا کرو زوان سوش دو بابا شیرنی شیرینۍ د فرهاد د بغې نشي ډکې دي دې نه مخکې چې مرګ د شیرینۍ له خواله راشي زه به دا مرګ نه یم وباسم. نه بچیا، زه د شیرینۍ نامراده مزدور یم. تروز کس پایلولا بابا جو شیرینۍ خپله ملکه جوړوله. زه به خو شیرینۍ خودکشي وکړه. شیرینۍ د فرهاد دپاره ساه ورکړه. هغې زه یوازې پرېښودم و په خپله لاړه. دا چې د چا دپاره د کوهې د تون ټوکړې ټوکړې کړې، د کمرو سینې دې سیرې کړې. کینترې، تا په ما ډېر احسان کړی دی. یو احسان په ما بل وکړه. ما هلته ورځ وه چې چېرته ما شیرینۍ تلیده. فرهاد مرشوه دی استاواده ما سره کیږي. پاسا ته نوې جندونه کړې ده شمه، زه ستا دا احسان نشم هېرولی. اوس د خپل مراد پوښتې شمه حضور. هاها، ما ته خپله وعده یاده ده. وایه څه غواړې؟ زه هغه لال غواړم سرکار.
کوم چې تهرانی د خسرو پرویز په نوم یادی وي. دا ته څه وایې؟ زه نه وایم، زما زړه وایي سرکار، دا ته هغه مراد دی چې تا وعده کړې ده. خپل حیثیت یا ساته شمې، دا مهر وه چې ترې چا سره خبرې کوې. زه په هغې حیثیت خبرې کوم اکا چې په کوم حیثیت ما دا عرصه ستا دپاره کړې دي. ما ستا په خاطر یو بې ګناه مرګ کړی دی، بیا هم تاسو زما مراد پوره کولو ته تیار نه یې. ښه، تا خو ووایه چې تا نه د قیامت پر ورځ د فرهاد د مرګ تپوس شي نو څه جواب به ورکړې؟ هلته خو به زه جواب ورکړم سرکار، ولې تا وخت تاسو ما ته جواب راکوئ چې تاسو خپل وعده پوره کولو ته تیار یې که نه؟ بله عجیبه په کابو کښې ساته بدتمي دي، ته یو معمولي وینځې. تا د دې سوچ کولو جرأت څنګه وکړه چې زما د ملکه جوړېدو خوبونه وینې؟ تا وعده ما ته د جرأت راکړې عالم که نه؟ ما داسې هېڅ وعده نه وه کړې چې د خپو خاورې دې زما په سر والوځي. نوره غصه زما مه زیاتوه، وزه زه دې ځایه، یعنې ستا لاش به د دې ځای نه اوچتېږي. اوه عالم پناه، د دې ځای نه به زما لاش اوچتېږي. ما د فرهاد محبت بد کړم، په خپل محبت مې حاصل نه کړو، داسې سزم به شیرینې حاصله نه کړې. شیرنی چرتا دا چپو لی جواب راکا، شیرنی چرتا دا آقا لارا میجا چرتا لارا عالم پناه.
जहान यशो बदल दिन निरंक जहान दिवस